دام نردية فصلور زر خدي كنا فصلور زر خدي كنا راشي هغه بچی دی ما بچی نه هغه بچی دی کې نور هغه ساده وره بچی وره کوي تر از ګور کوي هغه بچی له ګور امه یا څه په راشه راشه دا دی بیبیز دی بیبیز ورکوټ دی بیبیز دی بیبیز والی والی ها مکه چوکته لره ک بیا جا بیا تختیه بیا وتا کاکا کارشي السلام علیکم سباروكا ولو بابا صار وين وترشا بيدي اه اوكي اي بابا ولا سيدا لما قلت شو Come on, now,